د اسرایل وزیر اعظم بنیامین نتنياهو نن اجمنه سرګن کړی دا چې تر اخیره بخلې جګړه تدو امریکای په داسې وخت کې د حماس په ولقه کې غیر اسرایلی وګړو د خلاصولو لپاره تازه خبري شروع شوهي د زرايول قولا رويټرز خبري اداره لیکي چې د اسرایل او حماس ترمنځ جګړه کې بنزګټوب کون کی احواد د قطر وزیر اعظم سره د اسرایل استخباراتي چارو مشورلي دکاته کړي د اسرایل وزیر اعظم بنیامین نتنياهو د کابیني اوونی زغونډه توینا کي د وجلشو اسرایلي پوځانو د کورانيو لخوا ورليګل شوی خط په لستو سره وویل په غزا کي د حماس پر ضد جګړه د دوی په وسیئت کې شامل ده د وجلشو عسكر وسیئت مکتلار خو نه کوي موک به تر اخر جګړي گو او موک به خپل تمام مقاصد ترلاسه کوو چې په یغې کي حماس لمنځه وړل د خپل تمام قیدیان خوشکول او دا به یقیني کول وي چې غزاب بیا د تر هغه لرې د پارا مرکز نه جوړيږي چې د اسرایلی ریاست په ضد راولاړ شي او د اسرایلی ریاست پر ضد بریدو نه وکړي موکبتر اخره پورې جګړه کو د خپل وجلشو عسکرو لپاره او عدالت د خپل ژوندونو د یقیني کولو لپاره په اسرایلی مشرانو د برمتشو اسرایلی وګړو د خلاصولو لپاره هم داخلي فشار سه واشه وي د اکتوبر په میاشتې حماس لخوا حمله کې 2500 اسرائیليان تختول شوې وو د حماس تر مخه د اسرائیل لخوا ځوابي حملو کې تر اوسه نږدې نور فلسطینیان وژل شوې د امریکا دفاع وزیر لوید اسټن د خلیپو رضوی لیبو چې د با اسرائیل بحرین او قطر ته سفر کوي او په سیمه کې د امنیت او ثبات لپاره د امریکا جمني سرګندۍ قطر له علاقه خالي په ورځ بایانې کوي چې د بشري مرستو رسولو لپاره د یوې بلې دمي یا د دزبندۍ لپاره یې خپل هڅې دوامدار ساتلی خو هماس ویل دي ترڅو چې په مکمل توګه د دوی د خلکو په ضد روانه حمله و درول شوی نوي د اسرایلی قیدانو د خوشکاوو په اړه داسې کوم هیڅ قسم جورجاړین غواړي د فرانس خارجې وزیر کاترین کولونا اسرایل تخپل تازه سفر کې د سم دستي او دایمي دزبندۍ لپاره غوښته او په دې خبره یې زورونه ورکړی دا چې ډیر عام خلک ووجل شول زه دلته د پاره راغلیم چې د بشردوستا لوزنامې د اهمیت خبره بیا تکرار کړم مونږ تپکار دا چې یو دایمي لوزنامې ته ستانه شو یو داسې لوزنامې ته چې د 10 بندي د پاره کار کول ته مونږ جوګکړی او د بشردوستا د 10 بندي اڑخت لاړ شو د برتانیو او جرمني خلیجه وزیرانو هم د زیات شمیر خلکو په وجنه باندې خبره کړې خوپ سنډي ټایمز مجله کې دواړو درواني جګړې په اړه بنخل دریضه د غبر عکس خودهلې دی وی ویل دي چې د دزبندۍ مرسته کوي خو په هغه یو صورت کې چې دایمیوي او سمدستي دزبندۍ دوی یقین نکوي بل خو د اسرایل پوس تازه بمباري نن په غظاب انده کړی دا د حماس د شهادت چرواکي وایده اتوار په ورځ نن د غزا په دارول بلا خار کې هم د اسرایل په بمباري کې دولس کسان وجل شو دی اني شاهدانو هم په خانيونس خار کې د اسرایل جنگي جازونو درلارې د بمباري او راپورونه ورکړي دی وای چې د غزا په جبليہ کیمپ باندې د اسرایل لخوا بمباري کې چليری وشت فلسطینیان وجل شوې او لا هم ګنشمير د ملبو لاندې غیر براته دي اشپاک مومندوای ساف امریکا ډيو ټي ويشنتن ډي سي